السلام علیکم مرګرو زیم تاسو سره رشید احمد او دا ما سره نن دی د خپل کلاس فرند توصیر او د فرند دی خو نیم عمران لن راځي صاحب او دا شاته شنواری دا غم را لنیم راځي زمونږ نه نیو لوګ د دې شمونږ خلکو ته پوس کو د کمزي او دا غزي څه مشهور دی غلې کې نه کنه ته یو کو پنجابي اردو کې ته پوس کو راځي مون سره اوسېږي ویډیو نه مزه واخلې یو دا دی خیش کو والے خوراغ لرو نسواری دا اصل کې دینه نه پشا زور کوي دا دی د نوخار او د خیش کو دی ته مونږ وایو د خیش کو څه مشهور دی نسوار یا بیا پشا باندې زور کوي پشا په کمزي باندې شور کوي زبس مون سره اوسېږي ویډیو لایک کې چینل سبسکرایب کې السلام علیکم وعلیکم السلام استاذ سنیم جاسم اور سیمسٹر سیم لیڈ فرسٹ سیمسٹر ہاں بس کو خپکی کی نمون بن نہیں ہوتا پوس کو وہ کو ہاں تو سر کم جی بیچ کے لیے باڑے سر پلیٹ ہاں ہاں باڑے سرا یار دا باڑے نوں چری واغ سن الریڈی زما مائنڈ تے سوال انسر را لو خو زبی امر تو دا باڑے سے مشہور دا باڑے زمون بیچ کے لیے سے مشہور چرس مشہور چرس مشہور غزان تخلے چرس کی امین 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 زڑیرا میرا بانی السلام علیکم سنا اللہ خان پکچر باسا دا واگے وانا کتنا خیو تپوس پر نو کم کو خوخ دی جی وے جی تس دکم جی زو خدا نوخار نوخار علی کرم د نوخار خاطر خا زمون کلاس پہلو والا د نوخار سے مشهور دی نوخار بیا هم څه مشهور دي سبار ته هم تارونه راځم او کباب مشهور دي تارو کباب مشهور دي تارو دی چا کباب مشهور دي رامبیل رامبیل زما بیسټ دی زه ډېره مهرباني یار بدا ته پوسو السلام علیکم یا سلام علیکم دا بھگوان جی راغله السلام حفیظ دا زمون د کلاس سیار سیب دیم دی خورازه دن و بیام تا پوسو کو کنا دا کم زی پشاور پشاور خوی اگه هم ماتم پا بیسیکلی دا کم زی بیسیکلی نوخار نوخار دا نوخار سه مشهور دی نوخار والا زه مشهوری هم نور سه نیشتا بدارا دا نه نه دا نوخار سه مشهور دی نه دا آیدیا نیشتا دست آیدیا نیشتا دی دا خیش کو خونی نه کن آقی نمی دارا واسطه دی اسمان ایتا دا کم زی خیش نسوار مشهور دی نه نسوار خیش کو نسوار پا کم زی زور کنی دا پا کنه زه صحیح دا بس کار کنه دا کس دیر زیاد شرمی دلو خوزا را تینگم که السلام علیکم وعلیکم السلام روجان دا کم زی چار سدی چار سدی خاقا دا خو بیاخ پل کلیواره و خاصه چار سدی اسم مشهور چار سدوالی روشی اخو طول تل سشی بل چار سدوالی چپلی چار سدوالی چپلی نو تا ودا گور دا غزی مشهور چپلی او تا بیا مو دا نو گور مون خو کمفورتیبل کمفورت زون ته زور کو کنه دا خبر دې بیا صحیح ده صحیح ده السلام علیکم پیر سے بھائی کیسے ہیں خیر خیر کے پسند ہوتا ہے الحمدللہ نہ زین ابھی خبر ہو اور ہے کنا السلام علیکم پیر سے سنگے خیر دا میدان تک دل تو اترے گا سس نیم سے بھائی جان وہ خود ہی نہ یار تو کوئی یاری ہے یہ غنی بم رور دے غنی یہ غنی بم رور دے نیم ہم سے نیم دے دے اللہ پرے سے لگو نیم دے سے پرتا ہوا ہے تو ریچر گیتے اگر پرے دمڑا اوپر لگا جی نیم ہم سے منیب منیب سیم سمسٹر کے فرسٹ سمسٹر کے کم ڈپارٹمنٹ اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس ہاں زله تیزی خبرې کوا کنه ګور د مری دی خوږي اله کده له ګورې روړه ها دا کم زی دا کم زی دا کم زی دا راځي سو دا لک تیزی خبرې کوا زل زر کوا دا بل زین بل زین تیر شو دا کم زی زه تارو تارو دا تارو سه مشهور دی یاره والله سو وای ما د دې مطلب دا چې خپل زی سره مینه نه کې نه نه کې زمون بیا چې سړی افغانستان ها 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 بیا به کله زی زدا خورت کله بازی سردا کورتا یو درې بچی کله ختم شي نه بازی ز سید سید ډیره مې باندې خپل نشي ها مرګرو بس ویلا خو صدا نه زبردست رانه لو غو بیا مې اوسو قسم نه کوم پوس کنه ډیرو کړو
ویڈیو کو خدر تو لگے دا مزیدار ہو لگے دا لائک کے شیئر کی اور ان زمان کیمرامین سو کو تاثیر تاثیر شرمی گی خلق مڑا شرمی گی دا حبر یو سرزیل ورا اولو لاغا تنگ میرے سرزیل تا پوست پرنو کن ناغا سوی وینا نا نا سا پا میڈیا بانی نا نا دا جا وی ای دون وانٹ تو بی آن سوشل میڈیا آ خبر ایسای دا زکر چاگا سایبر سیکیورٹی جاب پی کنا نو داغی پا وجا بانی نا ملنگی کنا خیر دی و نو آغا فیس کو پا جنیشتر دی کنا